السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو نن در سره یو ویډیو شیر کوم ډیر ملګرو به کتلې یو ډیر بنوي کتلې خو چې چا کتلې وي نو هغه هم ګوره چې چا نه وي کتلې هغه هم ګوره دا ویډیو در سره شیر کوم چې کوم د پهاش اډې بندولو هغه اپریشن کوي ځان ته یو د سرکار ملازم وي په سرکار کې ځان حساب وي نو هغه نوم جان حبیب چې هغه نن د خپل پیج نه لایو کړی دا هغه تاسو سره په دې سیډ باندې زه شو کوم دغه ویډیو لږ شانتي ویډیو کلیپ ته دا وګورئ हरीम शाह से कितनी प्यारी हरीम शाह से कितनी प्यारी अरे चौहान देखा हरीम शाह से कितनी खूबसूरत खुद आई आप लोगों को ये बताना चाहता हूं हरीम शाह सुंदर खदक ये देखा तुमसे कितनी खूबसूरत थी मैंने इसे नहीं बुलाया एक रुपया नहीं दिया शेख रशीद तुम्हारे पास आने के लिए तुम कितने मराहत देते हो इन लड़कियों को अरे जान हबीब को देखो एक रुपया नहीं दिया ऐसे ऐसे कर दिया किस भी किया एक रुपया भी नहीं दिया वेल डन जान हबीब आते जाओ बेटा आते जाओ हम इनको बताते हैं پاکستان کو بدنام کرنا ملګرو دغه ویډیو تاسو وکړه چې دغه ویډیو کې جان حبیب څه کوي کمی ګډاګانې کوي کم اندازونه او کم نخرې کوي او نور پسې مخکې څه نه وایم ځکه چې دا ویډیو تاسو پخپله وکړه خو صرف دا ویډیو دې دپاره وه چې دغه د جان حبیب دغه اصلیت د تخکاره کړم چې په ډک بازارونو کې دی ګډاګانې کوي او د جنکو څه کم اندازونه کوي دغه ویډیو تاسو پخپله وکړه بلې ویډیو کې به میلاویږو د الله پامان